السلام علیکم د خپل ټی وی سره حکیم الله حاضر دی نن موږ د سیوزه تر غلی خپل خپل فنکاران دي او دا غینه به انټرویو ان شاء الله خلو نو زه د نشم ویل چې را سوې ما خو زه باندې سنوي ما اغي به تړي سوې نن فنکار دې موږ سره اقبال افریدی نو دا غنه راځي انټرویو خلو چې دا استاد جی د فن ته څنګه راوته دي شو کې وو کنا داسې وته دا سجاد استاد په خپل راخلی دی نو السلام علیکم وعلیکم السلام دا ښکلا ټی وی ډیره مننه او ډیره شکریا د کومه چې دلته رالو او ستاسو ډیره ډیره زیاته مننه ډیره مننه ستا اقبال صاحب اقبال صاحب دا راته ووایه چې دی فن ته څنګه راغلی فن ته خو جی مونږ د خپل د ماما زمن او د ترور زمن د هغې په شوق باندې راوتي یو او بیا مونږ بس دا فیلډ ته دغه شولو بس پیله ما تبلغه کوله بیا باجې ته کېناستمه نو بس شوق هم ورسره لږ لږ داسې دغه و دا ستاسو استادانو شاګردانو کې دا یو کار دی و چې شکره مې ورته ایښې ده شکره یې چاته ایښې وه شکر خو جی پہلا ز پیښور کې ما بیا زلاړم کوواړ ته نو کوواړ کې ګلاب استاذنو مې دی هغې ته مې شکر ورکړه بیا چې پیښور ته رالم نو ما شکر دغه ته ورکړله سجاد استاذ ته نو الله د دې عمر ډیر کې نو بس خپله خواري محنت راسره کوي ډیره مننه سجاد استاذ خو ډیر ښه فنکار دی بلکې میوزیک ډایرکټر دی او د هغه د لاس لاندې شام کار کړی دی نو هغه انشاءالله خپل ځای ته رسولی دی نو موږ هم د هغه هم ډېر شکریا ادا کوو د سجاد استاذ چې نن دا کوم پروګرام جوړ کړی دی دا سجاد استاذ جوړ کړی دی د هغه ډېر شکریا اقبال صاحب دا راته ووایه چې غزل ښه وي او که نه لوبه نو بس د وام چې کوم شی خوښېږي هغه به ورته وایو خو ما خو یو خپله لوبه دغه کړې ده انشاءالله هغه به وام ته وایم الله دې وکړي چې د ټولو خوښه شي او ما ریکارډ کړی یم دا او انشاءالله چې دوام ډیر زیاته خوښ شي ډیر مننه اقبال صاحب دا راته وایي چې د فن د استاذ ترون زامن دا ټول راغلي دي خو دا تاسو د کومې علاقې مونږ خو شي د باړې سره تعلق ساتو اکه خېل یو او ممکان مې ټول همدلته پاتې کېږي پېښور کې ژوند هم پېښور کې نور باړې پرېږدي یو ډیره مننه ډیره مننه دا زمونږ اقبال صاحب اقبال افریدی ډیر ښکلی فنکار ډیر ښایسته فنکار تاسو به د لوبې اورېدلې مې غزلې به م اورېدلې نن راځئ چې هغه نه واورو ښکلې لوبې غزلې او ټپې ډیره مننه ستاسو ډیر شکریا اقبال صاحب نن چې آشنا راته مسکا ښکاری دلګي دل په ګلو د سترګو زکه مې زړه سوري سوري ښکاري سترګو دې وشتلې په ګوګل یمای زما پاگل یما سترګو دې وشتلې په ګوګل یما روغلې ولې ګرې زما پاگل یما روغلې ولې ګرې زما پاگل یما شرم راوړه سکی ګورا مال شرم راوړه سکی ګورا مال شرم راوړه سکی ګورا
خود ملګری د می پل یما روغ لیولې ګری زما پاگل یما سترګو دې وشتلې په ګوګل یما روغ لیولې ګری زما پاگل یما روغ لیولې ګری زما پاگل یما تیار پمینو قتل نن میرا تیار پمینو قتل نن میرا تیار پمینو قتل سکه خوتا زل کد کل یمای او روغ لیولی گری زما پاگل گد وشتلې په ګوګل یما روغ لیولې ګرې زما پاگل یما روغ لیولې ګرې زما پاگل یما تموایا چې مارازا دا سیره تموایا چې مارازا دا سیره تموایا چې مارازا زکه خو غستن اجل یما روغ لیولې ګرې زما پاگل یما ګد دې وشتلې په ګوګل یما روغ لیولې ګرې زما پاگل یما روغ لیولې ګرې زما پاگل یما روغ لیولې ګرې زما پاگل لیلا بن کړل کتابونه سکول ته نزی و ټول مات کړل قلمونه سکول ته نزی اے ملګرو نصیحت ورتای لوب کړی چاپی وکړل تاوی زنا سکول تنزی وره بار پوی که آغا پوی که مختور نبشی با پی زون دی ما پت کڑیل دی درو جنبشی وره بار پوی که آغا پوی که مختور نبشی پی زون دی ما پت کڑیل دی درو جنبشی نمزالی پیغلی دومر زر زر مینگی ماما توا نمزالی پیغلی دومر زر زر مینگی ماما توا
سالی پیگلی دمر سر سر منگی مماتا مردی میرا دا کئی او پوری شک منا بشی مردی میرا دا کئی او پوری شک منا بشی ارے بارا پوئی کا آغا پوئی کا مختور انا بشی بیزوان دی ما پکڑی ندی درو جنا بشی قاتل زد نو اجر بخليمي سما قاتل زد نو اجر بخليمي سما قاتل زد نو اجر بخليمي تب زما پشانت مور نار خان جناب شي تب زما پشانت مور نار خان جناب شي بيزون دي ما پکڑے ندي درو جناب شي ارے بار پوئی کا مخدورانا بشی تیر کا چستا دو سنداران تیر شیرا بشما وکل تو کانی وارت تو کما کل جانا تسپن لیلو گی کوما وچ مسافر جانان میرا شی دسر ٹکر بزر خریات کی ورکو مانا وپا کوٹاو خی جانا ریکا چی دتر لی دتر برنی کی دی کرونا وطورا تیار دانے دیوینا بنگلو لشرنگ ورکچو دی پی جنما سرگی ڈیر دی پیدا دی پا جانا ہر سڑی سپت کوی دخل جانا زمیار سرگو کی داغا نشانی دی نیمی براگی نیمی پوری نیمی سری دی سرگی ڈیر دی پیدا دی پا جانا ہر سڑی سپت کوی دخل جانا زمیار سرگو کی داغا نشانی دی نیمی براگی نیمی پوری نیمی سری دالی خیل ری بارا موڑا گلا موڑا تصویر دالی خیل ری بارا موڑا گلا موڑا تصویر دالی خیل ری بارا موڑا گلا آلی خیل نوی ظلم شوی پی مینا بشی آلی خیل نوی ظلم شوی پی مینا بشی ارے بار پوئی کا آغا پوئی کا مختور نا بشی بزوان دی ما پکڑی ندی درو جنا بشی